يجيلك يا سوق خبري من جمعة خميس. لا. خم. سرخانا روجانا جواريم كاو راجير شو رديش خاصة دارا ستاو شو مونجو جبن شاب مبونا يكي هادا بلو توني والا غرام غروم خو وينو شل كسي ونو شو وينو روجانا پور انديات کرده روا شو دو داري كيا سانترل لبيولو شو سانترل لبيولو سانتر كي يوتاو جستاس كيسس بلتي وجه ستاس كيس ماتي وجه بابا ستاس كيس ما كيس سكي كار سرطة ويام قرآن جي جيتا خون وشي لو جي خير بابا نسا اغا خونه دي تقليم نرسا خون كيس تكومي وضي ما جي ما خلي شلا ولي فوالا ستا تولو كي خا كيس دي ويلا كيس تي مستان دي ويلا خواندونا دي ما خستي دي او ما جي او راس راغا مو لا خواه بابو قل او فوالا ستا كيس سان دي او چې د کابل وګداران او زمانداران او جن محمد ایوب خان ته وای چې په سمانه کې کوستل دندې کوتل بمباري جاني د کینوس خانې پونچا ما خام دا بس خندران دي ګیرو ما جریو له شلمره سبا یې سوال شل ټول ناونی مخونه دا کوم اسمان راځي خالې پاک روزګار دې زغه شن مګي دا باغي ګور سره غر کا چې غر شي او ان الله و ان الله و راجونی والله واري قوت صبر وكنا خور صبر وكنا خور لو كان هو كيسه خوكنا كان بڑا